إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أمور مهمة دا تفسير القرآن دای په ابتدا کې هغه څه بحثونه پکې مخکې ذکر شو، بل بحث شرح تفسیر القرآن سره تعلق ساتي، هغه بیان دعوه السوره، د سورت دعوه او د سورت موضوع. ذکر دې سورت اصل مقصد هغه خلقو اصلاح وي، د الله معرفت دین بیانول وي، نو پای کې به یو خاص مضمون یو خاص موضوع به وي، ځکه ټول موضوعات دا په یو صورت کې نه بیانېږي، د هرې صورت جدا جدا موضوع وي، جدا جدا بیان وي. اوس په صورت کې چې موږ دا دعوه معلومو او چې ته موضوع ویلې کی دا په څه باندې معلومو، او دا مخکې موږ ذکر کړل چې دا خلاصه او دعوه یا ربط دا ټول دا منسوسی نه دی، ګوره دا اجتهادی دی، او اجتهادی امور کې دا گنجائش تر چې سړی په خپل ذهن باندې په خپل عقل باندې دای معلوماتو کې، نو دعوت صورت دا هم ته په خپل د قران کریم سیو صورت چې کړه ته مطالعه کې، نو په خپل رائے باندې په خپل فهم باندې ته معلومولی شي، خدای دې پاره په طریقې زده کی هغه طریقه چیز ده کې نو پخپله تا ته معلومات کېدلی شي. او دا ډېره پاره ویو چې تاسو وګورئ مشایخ چې کله بیان کوي دا مختلف غټ غټ شیوخ، یو شیخ بعد یو صورت یو شان دعوه ذکر کوي، بل شیخ به بل شان ذکر کوي، دا ټول صحیح وي، اور خو هر یو د خپل فهم مطابق د صورت نه یو دعوه هغه معلومه کړي، او دای په بنا باندې هغه هغه دعوه ذکر کړي او لیکلي. خدای لپاره طریقه دا دعوت صورت معلومه نو بداسی معلومه چلاول دعوت دی ته لیکدلی شي، ما یذکرو لاثباتها الدلائل، ما یذکرو لاثباتها الدلائل والتخفیف للمنکرین والبشارت لمجیبها، د کم مسلې د اثبات د پاره چې په صورت کې دلائل ذکر کېدل، او کم مسله چې د هغې منکرینو ته تخویف پکې ذکر کېده، او د کم مسلې منونکو ته چې بشارت ذکر کېده، بس دا بداو د صورت وي، دا په خپله ته معلومولی شي چې قرآن کریم کې یو مسله او په یو صورت کې الله ذکر کی او د هغې دپاره دلائل ذکر کی، بیا کم خلک چې هغه مني ایله زیره ورکوي، کم خلک چې نه مني ایله تخفیف ورکوي، په خپله به تا ته پته ولګي چې دا دعوه د صورت ده، ما یذکرو لاثباتها الدلائل والتخفیف للمنکرین والبشارت لمجیبها، دا دعوه السوره دې ته موضوع السوره ته ملي کېدلی شي، مرکزی مضمون هم ته ملي کېدلی شي، هر تعبیر چې تکي خدا دلائل جی کم دا بیا په یو قسم سره دی، خو دلیل قرآن کریم کی چیزی ذکر کی دا رسد پارا، او دلیل اصل کی وہی ستا دلیل دیتے ویلے کی چی ما یفید او یستلزم المدعا عقلا او نقلا او وحیا، دیکھے درے والا اقسامو تم اشارہ شو، دلیل په قرآن کریم کې هغه شی دی چې هغه افاده کوي یا مستلزم کی دعوی لرا، مدعا تی معلومی کا عقل سره کې په نقل سره کې په وحی سره، ما یفید او یستلزم المدعا عقلا او نقلا او وحیا، دا دلیل چې قرآن کې ذکر کی دا په یو قسم سره دی، یو ته لیکي دلیل عقلی، دلیل عقلی دی تو لیکی دلیش ذکر المقدمات التي لا تردها العقول السلیمہ، دی تو لیکی دلیل عقلی
ذکر المقدمات التي لا تردها على العقول السلیمہ، اغ مقدمات ذکر کول پا قرآن کی، یا دا قرآن بار چغ مقدمات روغ عقل والا نرد کئی گورے، یو خواغ صلی اللہ علیہ عقل فاسد وی ناغا تا قدر دلیلی عقلی پیش کے ہم آوہ مقدمات دا ذکر کے چغ نور عقلون والا منی خوام بیدس دے نمانی دے بزر تاتوی زمان عقل نمانی، او پا دیو جبانی دیر خلق چیدی مخکرو خلقو کی چغی خپل عقل روغ گاڑا خپل عقل کامل گاڑا ناغی دا قرآن و دا سنت دلائل دارت کر دی اکثر لکه معتزله شو جهمیه شو خوارج شو اغی با اکثر دلائل عقلیا دا دلائل دا قرآن و سنت بیرت کول، ولی دا پیغمبر عقل اغی پورا نگانا اخپل عقلی پورا گانا، منگویو چی دا پیغمبر عقل دا دا هر چا دا عقل نسیواره اغا دا سوگنی شی رسیدلی خدا غی عقلنا پاسی شیور دا پیغمبر خبری و تدا با خلاف عقل ذکر دا غا کی دلی خکار کی دلی او دی سر وردائیو شرط یاد لری چھ دلیل عقلی کی اغا مقدمات ذکر کول چھ اغا وقول سلیمے نرد کی خوب دے شرط بانی دا قید و سولو گئی بشرط نظر و تفکر فیها خوب دے شرط بانی چھ بدی دلیل کی نظر وکلیش و فکر بکی وکلیش نالی عقل نرد کئی دیتے ولی کی دلیل عقلی دا قرآن کی منگا کسر جی کرکو کنا دے کی دے آیت کی دلیل عقلی دے دے آیت کی دلیل عقلی دے دلیل عقلی امدق مراد بھی اور دا قرآن کی دلیل ذکر کی دویم دے دلیل نقلی دلیل نقلی نا مراد سرے الاستدلال بالنقل من شخص مکرم عند المخاطب او فی الواقع الاستدلال بالنقل عن شخص مکرم عند المخاطب او فی الواقع او کتاب مسلم دلیل نیول پا نقل کولو باندی دیو شخص نا چاگئی عزت منوی دا مخاطب پا نیزبانی ورے ستا مخاطب اغی او شخص منی او دا غنا دیر متاثر دے او دا غی عزت و اکرامی پا قدر کی پریزلو کی پروت دے او تا دا غا خبر دا تا نقل کی دیتا دلیل نقلی ویلیش لگا اکثر بنی اسرائیل بانی چی ردو لکی قرآن کی نو دلائل نقلیہ دا چار ذکر کی دے ابراہیم علیہ السلام نا موسیٰ علیہ السلام نا ذکر دا ای پنیز دا مسلم دی کنا ایا دا شخص پا واقعی کی اغا مصدقوی مکرمی عزت منوی او فی الواقع او کتاب مسلم یا کتاب چغت تسلیم کلے شوی دا دس کتاب نا نقل وکلے شوی چغت ٹول خلق منی چھ پلانی کتاب کی دالی کلی پلانی کتاب کی دالی کلی دے تو لے کی دلیل نقلی الاستدلال بالنقل من شخص مکرم عند المخاطب او فی الواقع او کتاب مسلم دریم دے دلیل وحی دلیل وحی مراد پر سردانی چھ مثال پر طور بانی دا مسئلہ دا ثابت رہ سکا چھ اللہ دے امر کرے دا مسئلہ ثابت رہا زکر چھ اللہ پہ امر کرے دلیل وحی ویلے کی دلیش نو دا نبی دا پارم بے دا جائز نہیں چیئے غپری دی گر چھ پیغمبر خورزان نوی کنا دلیل وحی بدا آتا ویلے کی دا مسئلہ ثابت تا ولی لینہا امرہ اللہ بیا زکر چھ اللہ پہ دے بنیا اللہ امر کرے دیتے ویلے کی دلیل وحی بیادلتا منگ چی ذکر کو نو تخویب پا ذکر کو بشارت پا ذکر کو نو تخویب مانا دی یر اور کول دا دو قسم ریو تخویف دنیوی بل تخویف اخروی تخویف دنیوی چی دنیا دا عذاب نیر اور کئی اور تخویف اخروی چی دا آخرت دا عذاب نیر اور کئی تخویف دنیوی تخویف اخروی بشارت پہ لکی گی زیری اور کولتا نیو زہاد بھی انشاءاللہ اخفل جائے کہو چی بشارت ندیت سمانا دا نبشارت پہ لکھی زیری ورکولتا نبشارت ہم دو قسمہ یو بشارت دنیوی بل بشارت اخروی دارنگی منگ چی ذکر کو دلتا خلاصر صورت بذکر کو نخلاصر صورت عمد سیدہ چیدہ اجتہادی امور سے تعلق ساتی
دا په خپل باندې سړی معلومات دی کولی شي. او دارنګه ربط ربط بارکی بعض علماء مخکنی اگر دی قائل نه وسم ځری قائل لري ربط د یو سورۃ د بل سورۃ سره ربط د یو آیات د بل آیات سره دی بعض علماء قائل لري لکه بری وسنی وخت کی د نږدې دور کی په مصر کې کوم علماء تیر شوی دی یو پای کی شیخ مصطفی المراغی تفسیر مراغی لیکلی دی خط تفسیر دی فائدې په کښتا اغه ذکر کړی دی او دار نور علماء ذکر کړی دی چې په دې قران کریم کې د هر آیات د بل آیات سره ربط داسې تکلف دی وایي او داغي وجه دا ده چې اصل کې قران کریم د دې مثال د دواخانه دی یو میډیکل سٹور دی دواخانه ده نه ته چې اوس کله یو سړی ورشي نو چې د کم چا کم مرض دی نو د حق ګوګنې ول را دي او د وی ول را دي دا نه چې په ترتیب باندې لاول سر نه ورکي مثال په تور لاول ګوګ کې د تبې د وی پرته ده نو چې داسې نه چې اوس یو سړی زکام والے دی ورانه ول تبې د وی ورکي خو نه په بل ګوګ کې به زکام د وی جواب ول ورکي نو چې چا کم مرض یې قوت خي نو مثال د دواخانه دی نو ڈاکٹر ایا میڈیکل سٹور والے چی چاله دوی ور کایو خوچی کم مرضی جو اقا گوگنے ولا رالی نو نو یو آیات بلا اثر و سرمت سزوری نہ دی وئی او اگی دا ویلی وئی کلام دا عربو چی کم دے اکثر دا بنای پا اقتضاب بانے اقتضاب معنی کی جگی ذکر کی کنے اقتضاب دیتے لیکی جا یو کلام دا بل کلام سر بل کو سربت نہیں تعلق و سر نہیں جدا والے وئی بنا دا کلام دا عربو پا اقتضاب بانے دا ناغی تخبیارا تفسیر لگا آسان ہے می زکیس سے بیانے آیت مقصد بیانے و دمخی سے سرب سے تعلق نہ بیانے دیم قولی کی دارے چنا ربط دیو آیت دبلے سر ربط دیو سر دبل سر سر دا حسن پا کلام کی پیدا کیا دا شتر ٹک دا ہو دا مثال دوا خانے ہم دے لیکن یواز دوا خانہ دا ہم دا دوا خانہ دا بلکہ داغ دا کلام سر تعلق ساتھی او بے ربط کلام عربو کی دا قبیش مار لے کے دلیش بلکہ دا خلق و عادت ہم دا جوڑ شئے دے چی مقرر بیان کی او کل یو غر ہوئی او کل بلغر او کل بلغر خلق دا خبری تا سخت تنگی جدا سو ہوئی ماتا کل یو جو کل بلغر یو موضوع بانے سڑے بیان کی یو موضوع بانے خلق کو یا رجی دا خیست بیانی ہو ذہن کم کی نی یو کلام دا بل کلام سر ربط شتا بے ربط خبری دا خو دا فصیح کلام سره تعلق نه ساتي بیا ربط خبرې او دې باب کې بیا علماء اهتمام کړی د ربط لکه امام سیوطی هغه دا ربط کله ذکر کوي امام قرطبی هغه هم اکثر اهتمام کوي ابن کثیر هم کله کله کوي او دارنګ تفسیر سراج المنیر هغه بیا ډېر اهتمام کړی په دې باب کې خو مستقل کتاب چې لیکلی شی مستقل په مخکرو کې نغ امام بقائی لکھ لے نظم الدرر مستقل تفسیر دے دا بہترین تفسیر دے نظم الدرر فی ربط الآیات والسور اغم دے اہتمام کرے دے او داریں گے تفسیر کبیر کی امام راضی اغم دے خبر اہتمام کئی چا دے یو آیات دبل آیات سر دے یو سورت دبل سورت سر رب تغزی کر کے بڑے گڑے حسن پیدا کی پا کلام کی دے یو آیات دبل آیات سر رب اچھتا او دار یہ دیو سورت دبل سورت سرم رب اشتری البت تکلفات نظام ساتل پکار دی پا آسان طریقے سربت بیان پکار دی تکلف دی پکسڑے رسی کنا ندلتا منگا ربت ہم ذکر کو خلاصہ ہم ذکر کو دار یہ دعوت سورت دبا ہم ذکر کو داد سی امور دی جبری سرا دا سورت پا مقصد بانی اد قرآن پا مقصد بانی سڑے بے خب ہوئی دا امور مهمه دی چه دا تفسیر القرآن نا مخ کی دا منگا ذکر کرو دیکھ جکل تفصیل کے نبی اب گیڑے ٹیم لگیا و مقصود پا کزمون پاتی کی بیا زکا اکثر دازی چی بدے والے کہ سڑے تشریح دیر ہوئی کی نوری صفحہ من دائی سڑے من دے وہی پکار داو چی سڑے لگ پا دیر سنوسی پارو کے لگی سارش لگا دا لاولی پا دیکھ گیڑے تفسیر کے دلے شامیشہ دا پارا اس طریقہ مخ کی نا دا جوڑا شوی دا جی پا والے کے سڑے تشریح دیر رکی اور اس بیا لگی اختصار کی خلق بیا لازم تفسیر لا تفسیر کی اول